السلام عليكم. وعليكم السلام. مباشر څنګه شاي؟ وسای ګوره واست غټه خزای ګوره چاته پوسم نه کې خیر نو ده پدې کې بدله زه چې شو وسه ګورم ته وګورم. وسای نن خو ډیره خسته ښکاري سونی دي مچولې اے اچھی کنده موري سونی باندې دي بچای کنده اچھول موري من ما باندې کنده موري مکه هیڅ شي هم نه ملاويږي ما باندې بل کس کنده اچولې ده. چا چا در باندې کنده واچولې ده نه پېژنې هغه ولي الله قران تا وې مباشر اے مباشر وایا پنشمنت کې کنا او سید تاسو چې څو د غر وې د غر سره کو د غر نه خو یو ګین د غب شپ په ولا گزار سره زدلته پنشمنت در سره کومه پنشمنت در سره کومه کما وګت کما و بلل به هم پنشمنت کې په 15000 پنشمنت ده ډن نه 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 په وین وین باندې دا خو په وین وین ته خو یسی وین کې ته خو ته 50 کې 1500 کسان ناس ته خو یسی کې په 50 کې هم ته مال پر پنشمنت کې نور خبره هم کړ پر صحیح ده صحیح ده کار پر نه کوم ملګرو ټول ډبل ټیپ کې وسای نه نن ان شاء الله گیم غټم بچا ما ویلکم بوشه صبر وکه بچي وسای بچي وسای بس نن داړي بچي ما وسای نن د ځان خیر غواړم جار اوس نه الکانو کا گیم ما موبایل الکنا تاسو ټول فور یو کې رئیس افریقا نه سٹارټ کوم درو غلط خبرونه کې نه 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 ولی یار اوسې خو زمونږ دوستم نه نه احترام کوم لکه خو پنشم غنه بیا هم ته معلوم نه بچی دا الله نه کی چیز اوسې ته غلط خبرې کوم کا څنګه اوسې قربان مشم اوسې خو ډیر خجینه ده مانه نه بغرس کولګه خسته ده خو بس تعریف ماری په کو بو وای ما ته خدا څخه کار چې ته اوس پنشمنت کړی ده اجران نه اجران اجران صرف په وین باندې پنشمنت ده اجران اجران صرف په وین باندې پنشمنت ده مرګرو ته دې لک شیر کړی اجران کته مو په خلاف گیفتینګ وکړ کنه ته سبب په فاریو کې زرګر جانان اوس ورزم زرګر جانان کی نه قربان قران وهال ایتا د دې زرګر جنا نه راغله ورته نور و نه وای نه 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 وای ما پم اجرانا پاک مشه چی ولا زه دې ته کوم ته نه تا و رئیس او سپیس نه شته بده بل او پاک الله حافظ اجرانا زمات بس پرې شپډ ورته وګخه خسته ورته کې نہ دا اسے ڈیر خجنے دا نہ کو رئیس نہ کو دیکھا ہے نہ تر اس کو چرا میں کو نہیں تو نہ میں فہمی چخص مگی مار باز میں کنے بشین چا خرس نگی ما بانی با پنشمنٹ نگی دا پا مازا کا خلق دا جینی والا کی بلا چا پرے دا موسنی مود دا ڈیر خد دا پا ما پنشمنٹ نگی درمانا کربان مشم رئیس زندہ مشیف رئیسا اسے پا ما پنشمنٹ نگی وغیت زرونو ما دا پته دا وسې ته په ما پنشمنت نه کوي کنه ته ډېر خجی نه یې اجرانه لایف د شعر کمل ګرو ته قسم نه دا پنشمنت و باندې گئی زکه مې در شعر کړو سکون نو یا الله نه نیټه لاړ کوي بس چې نیټ لاړ شي زمو باندې جوړه دا اجرانه سکون مغزه د کار گئی کنه ګیم ما وګتل کنه ایتو کور مخ ته هم راځم ته مال پر پنشمنت کې روغ لیونه څنګه قربان خا تا به خینه په جنم اجرانا من ها سا ویلکم من من ها سا پاچ می کنه رئیس ار من ها سا می چورا غی ته من ها دی خو ته راغلې ای مو بش ورته وای ستا پانی هم پنش نه ګل فاملی باندې هیڅ کله مزه کین قران وحال تیر خطرناک دی چا بس خیر خیر او سین جان په جان ما ما کوا مو بشه نه جان جان ما بل ډیر خج نه ښکارې نه ولا زد پنشمنت کې که خج نه ښکارم که بعد نه ښکارم دا ډیر خد او سین ملګر ما معاف کوم ولا ته ما کوم چې مغز چې ما رئیس افریقا دروغ درته وای ما ته معلوم دا قرآن وسای وسای د ملګرو ما میوټ کړی د ټیم کې خو بیا مم لکړی رخه جینې ده لکه خلا جینګه جینګه ما کا په قران چې پرې دوم
سنتي كنا مو كرون توه هيدلا ورا ان اسباير ويلكم ان اسباير اي سا يور ون ستوري اي ثينك يو ار ان كندا ساك وزير منن مون نن خو نن خو سب نن خو گٹے ماتے کے مر گرو خود سے نہ ماتے یو گیم گٹے سہارا پلے وا تو گ سہارا واپس و درد کو دروغ یی ولا چوکی سردار ولکام دے قربان سردار قرآن تاو ہی قبل ورزی ما پخلاو گفتنگ وکو قرآن وحال وایا وسائی سابر کچھ ہے مورتا سابر کورتا کوم رئیس رئیس بیگ رسپیکٹ قسم دا حسائی سمجھ اسکا دا کنا وی ما ترین قربان کرتا حالک نا قرآن تاو ہی اے اول پنشمنٹ اول پنشمنٹ باندھ چھ کے یو گلا صبح راولے پسر کیا چھوے دوم پنشمنٹ باندھ چھ کے چے دو گلا صبح راولے پاگے کی مرچ کیا چھ گڈ وڈ سکے او گڈ وڈ دمائے کے چائے نا کے کرم ہا دریم پنشمنٹ پدر اے مبشرہ پدریم پنشمنٹ باندھ چھ کے چے ٹوٹ پیسٹ راولے او مخ کے گئے پس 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 نتا پ مخ مخ کول گیٹ ہوا خالا کدا سی پلاس کی ویغا کما دسی دسی ہاں نوڑ دا دی لڑو کا زمانت لڑو یا اللہ دا دی حسین نیٹ لڑکا یا اللہ